ښاغلی سوامي، تاسو ستړي مشئ پروګرام ته. اوله پوښتنه مې دا وه چې په جنوبي آسیا کې داسې د نوي حکومت راتلو سره داسې د شپې او ورځې په اندازه باندې د کوم پالیسیو د بدلون توقع کیدلی شي یا امکان یې ګورئ که څنګه؟ تر هغه ځای چې د راتلونکي حکومت خبره ده، موږ ولیدل چې د بهرنیو چارو وزارت دپاره څوک ونومو، خو نو جنوبي آسیا د ټرمپ د کمپاین په خبرو کې ډېر مرکزي نقش یا اهمیت نه درلود. ټول په دې فکر کوي چې شاوخوا ته به یې څوک راټولېږي، معاونین د بهرنیو چارو وزارت به څوک وي، هر څوک چې جمهور رئیس راولی، خو یو څه بدلون خو به راځي. او هو نو په دې پورې اړه لري چې څومره په هغه منطقه کې د راتلونکي حکومت په جنوبي آسیا کې دخالت کوي او څه تغییرات راځي، خو له کومو هېوادونو سره څه ډول اړیکې ساتي، خو تر ډېره حده پورې به په مشاورینو پورې اړه لري. خو په کمپاین کې په دې اړه باندې مشخص داسې څرګندې پیښې نه دي کړي. کله چې افغانستان ته متمرکز کړو، په ډېرو وجو باندې په افغانستان کې امنیت خراب ذکر کیږي. مثلا ډېرې سیمې د طالبانو سره یا د داعش د خوانه یا په اختیار کې دي یا هلته جګړه روانه ده. ستاسو په نظر باندې د ډونالډ ټرمپ چې نوی حکومت فعال کړي او د جنوري میاشت نه کار شروع کړي، دغه وضعیت سبب څه ډول چلند کوي؟ بیا هم طالبان تر ډېره حده پورې داسې به ووایي چې د امریکا ځواکونو طالبانو ته په ماتې ورکولو کې یو مشکلات درلودل او د داعش راڅرګندېدل هلته نور هم مسله ستونزمنه کړه. خو ډونالډ ټرمپ په دې اړه باندې هم دا ویلي دي چې امریکا باید د هېوادونو یا د ملتونو په جوړولو کې باید برخه وانه اخلي. نو د دې یوه نښه ده چې د ډونالډ ټرمپ حکومت په بهرنیو هېوادونو کې څومره مداخلې پلوي لري. یعنی دا شی واضح ده چې هغه د هېوادونو د جوړولو، د حکومتونو د چپه کولو، حکومتونو د جوړولو کې ډېره علاقمندي نه ده ښودلې. یعنې که څه هم تاسو په راتلونکي حکومت وضعیت ته صبر کوئ چې تحلیل پرې ورکوئ، مګر موږ سره دا پوښتنه خامخا مطرح ده. ډونالډ ټرمپ اوس د دفاع وزارت دپاره یو پخوانی جنرال تعین کړی دی چې هغه په افغانستان کې په اصطلاح د قومندان د ټولو ائتلافي قواوو د قومندانۍ کې خدمت هم کړی دی، جنرال جیمز ماتیس دی. مهرباني، څه فکر کوئ چې کوم تغییر به راوړي دا تعینات کنه؟ یو ستوری جنرال لومړنی مارین اسکر وو، جنرال وو چې په افغانستان کې تعین شوی وو، د افغانستان موضوع سره ډېر زیاته علاقه مندي لري. هغه به د ډونالډ ټرمپ ته د افغانستان په اړه ډېرې مشورې ورکوي، خو بیا هم د خپله د ډونالډ ټرمپ نظر چې په نړیوالو مسایلو کې یا په دغسې هېوادونو کې څومره باید امریکا برخه واخلي دا لا نه دی څرګند شوی، خو ډېر علاقمندي پکې نه لري. او دې ته به ګورو چې او د دواړو ترمنځ باید یو توازن وساتل سي چې د امریکا ملي امنیت څنګه ساتل کېدلی سي او څومره مداخله باید وشي. د افغانستان د امریکا د ملي امنیت لپاره څومره اهمیت لري، خو د دې دلایل شته چې خپل جنرالانو ته به غوږ نیسي، جنرال ماتیس ته به غوږ نیسي او هغه به پرېږدي چې دغه جګړه رهبري کړي، او دغه جنرال ماتیس یې ډېر خوښېږي. بلکل، یه وروستۍ پوښتنه هم کوم. دې کې شک نشته چې د سخت دریځو تهدید د متحده ایالاتو ته به متوجه د دې نه په غیر، په خپله امریکا خصوصا نوی حکومت په سیمه کې د خپلو متحدینو سره څه ډول نور کومک کولی شي چې هغوی په مؤثره توګه د افراطیت او سخت دریځۍ په وړاندې مبارزه سمه وکړي؟
کله چې جنوبی آسیا خبره کیږي نو د چا نه پوښتنه ده چې څوک غږیږي، هندیان او افغانان؟ کله دوی نه پوښتنه وکړي نو چې هغه په پاکستان کې په مدرسو خبره کوي، خو که د پاکستان پوښتنه کیږي د پاکستان واورو نو هغه په دې دا نه مني چې د پاکستان ستونزه ده، د پاکستان مدرسې ستونزه ده. دا په جنوبی آسیا کې د ډیرو متحدو هیوادونو موضوع ده. د هند لپاره د پاکستان مدرسې موضوع ده او هغه کوشش کوي چې ډونلډ ټرمپ همدې موضوع ته متوجه شي او د پاکستان نه د تروریزم د خپرولو باندې تمرکز وکړي. پوښتنه دا ده چې دا ستا سوال دې پورې اړه لري چې له چانه پوښتنه کوي، هر څوک به د خپلې خوښې جواب درکوي. د استخباراتو د امریکا او د افغانستان او هند ترمنځ د استخباراتو مشارکت او استخباراتي همکاري به ډېره مهمه وي او دوی به هڅه کوي چې همداسې همکاري نه یوازې دوام پیدا کړي بلکې لا زیاته شي د هند، افغانستان او امریکا ترمنځ. ښاغلی بھارت گوپال سوامی کورم ودان چې زمونږ بلنه منلې ونن، تشکر تاسو نه. مننه.